امریکا وایي د ټرمپ پریکړو افغان حکومت سقوط کړ او له افغانستانه د وتلو پر مهال د ګډوډیو مسؤلیت د ټرمپ په غاړه دی. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د امریکا متحده ایالاتونو ولسمشر جو بایډن ادارې یو ریپورت خپور کړی چې پکې له افغانستانه د امریکایانو وتلو پر مهال د ګډوډیو پړه پر پخواني ولسمشر ډونالډ ټرمپ اچولې ده. په دې 12 مخیزه ریپورت کې راغلي ښاغلي بایډن د ښاغلي ټرمپ د پریکړو له کبله سخت مجبور و چې په 2020 کال کې له طالبانو سره د قطر په دوحه کې شوې پریکړه هم پکې شامله وه. د ریپورت نیمایي کې بیا یادونه شوې چې حکومت کولی شو د خلکو ایستنه یې مخکې پیل کړې وای. د 2020 په اګست کې له کابله د امریکایي ځواکونو له وتلو سره د امریکا تر ټولو اوږده جګړه پای ته ورسېده. د بیا کتنې دا ریپورت د سپینې ماڼۍ ملي امنیت شورا خپله د ولسمشر جو بایډن په مرسته چمتو کړی. که څه هم تر اوسه دا ریپورت سري یا پټ راز ساتل کیږي، خو د پنجشنبې په ورځ د پایلو یوه خلاصه عامه شوې ده. د پنجشنبې په ورځ د ښاغلي بایډن ملي امنیت شورا ویان جان کیربي د دې خونړیو پیښو او ګډوډیو پړه پر هغه هوکړه واچوله چې د ښاغلي ټرمپ حکومت یو کال مخکې له طالبانو سره کړې وه. په ریپورت کې د ټرمپ حکومت لخوا په لوی لاس د کمزورۍ یادونه شوې ده. ښاغلی کیربي زیاتوي چې دا جمله د ټرمپ د واکمنۍ پر مهال د امریکایي ځواکونو شمیر کمولو، د زرګونو طالب زندانیانو خوشي کول او دغه راز له طالبانو سره د جګړې ختمولو په پاره د دوحې هوکړه ده. ښاغلي کیربي د ریپورت خلاصې وړاندې کولو پر مهال وویل بدلونونه اهمیت لري. نوموړي زیاته کړه دا لوی درس دی چې دلته یې زده کوو او نوې اداره د دې یو مسؤلیت هم پر اوږه نه لري. هغه همداراز د افغان حکومت د سقوط لامل د دوحې تړون او بیا د طالبانو لخوا د دوحې تړون د نه عملي کول ګڼلي. د یادونې وړ ده چې ولسمشر غني بار بار ویل د دوحې هوکړه د افغانستان تباهۍ په معنا ده، خو خلکو به هغه د سولې ضد ګڼلو. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.